اوس راشي احادیث لرازو او صحیح حدیث دانه چې او فرمای اور یہ فرمای نه نه حدیث ارته وایي دغه خلق چې دوی وایي چې بس هر بدعت ضلالت ته هر بدعت خ بد خلاف موافق دا پکې نه اخی دوی بس هر بدعت او دلیل څه پیش کړي دلیل حدیث بالکل حدیث ته امام بخاری صحیح سے تو حدیث ته بالکل صحیح حدیث ته نبی علیہ السلام فرمائی کل بدعت ضلالہ دوی حدیث ته ہر یو بدعت گمراہی دا ور ہر زمانہ کی خیانت نہ کړما چې څه د حدیث معنا ارته بیانوم دا خو په پویوم د ضرور پویدلو کوشش تاسو وکړئ نبی علیہ السلام فرمائی ہر بدعت ہر کل دا ضلالت ته وکل ضلالت فی النار او هر گمراهی انسان اور د جهنم لبوزی دوی شو ګوره تاسو پکې تقسیم کړئ چې یو د بدعت حسنه حسنه ویل کېږي خطا دا اوس مې ارتخو خو دا چې د دین د اصول په خلاف نه دي ته ویل کېږي بدعت حسنه یو د بدعت سیئه سیئه ویل کېږي بدتا چې نوای کاری په نیت د ثواب باندې انسان کوي او د اصول د دین خلافي هغه تسی بدعت سیئه بد بدعت گمراهی بدعت دوی چې نه دا تقسیمات مقسیمات صاحبانو مونږ ته یي چې تاسو یې ځان نه کړئ وی دا تاسو قوم سره خیانت کړئ چې رسول الله فرمایلی چې هر بدعت گمراهی دا خپ کې د کوم ځای نه راغی او بد پکې د کوم ځای نه راغی زور تیاما چې خی امرته حدیث نه ثابت او ما بدی امرته حدیث نه ثابت تا پتہ نه لګي تا پستر کو باندې پټی دی حق نشه بیانولای جرأت در کې نشتا صاحبانو دا خو حدیث ته بالکل اوس راشي مشکات شریف روخلی اول جلد په هغه کې دا حدیث موجود دی او مشکات شریف حواله ورکړي په مسلم باندې چې په صحیح ستو کې دویم نمبر کتاب دی بعد کتاب الله اصح الكتب البخاری کتاب الله نفس قرآن نفس طول نه صحیح کتاب بخاری دی او پس د بخاری نه طول نه صحیح کتاب مسلم شریف دی امام قشیری رحمت الله تعالی علیه مسلم شریف لیکل دی او دا یاد لرا چې کوم شرایط د دغه دواړو صاحبانو د حدیث اخیشتو وی دومره سخت شرایط یې کنا چې په معمولی شرایطو باندې دا ګوره چانه حدیث هم نه اخلي چې څومره احادیث را جمع کړي دي اکثر په دې کې ټول صحیح دي نو دا د مسلم شریف حدیث ته ګوره دام څوک فرمایي رسول الله دامم رسول الله فرمایي چې کل بدعت ضلاله او دامم رسول الله فرمایي دا ولې نه بیانوي عوام الناس گمراه کوي او عمدغه حدیث بیا په ترمذی کې موجود دی خو صرف راوی بدل دی التجریر ابن عبد الله دا حدیث روایت کړی دی او په مسلم کې او په مشکات کې صحابی جریر ابن عبد الله نه دی صحابی بدل دی نور حدیث مفهوم یو شری ګوره نبی علیہ السلام سے فرمائی من سن فل دا حدیث الفاظ ارتیام مشکاتم پخپل وګوره ایجوکیټډ دی مسلمم پخپل باندې وګوره او دغه مولایانو لیم وېسي تپوسم تر وکړي چې دا حدیث دی کنه دی بیا بم اطمینان حاصل شي ترمذی اوچت کړي دغه علماء لوي سي چې دا حدیث دی کنه دی ورنه زخه په میډیا باندې وایم دا خبره بزی ټول دنیا تبا شیر کوي دا خو پاتې کوي نه زیبیا دا غي دفاع کړم نه زدا سے خبره کوم نه چې دفاع ته ضرورت راشي چې خبره ټولو کې مسلمي نو حدیث سره من سن فی الاسلام سنتا حسنتا نبی علیہ السلام فرمائی چې من سن فی الاسلام من هغه څوک سن چې نوې کار وباسي فی الاسلام په اسلام کې او دا نوې کار سنتا حسنتا دا نوې کار په دین اسلام کې سي خي خنوې کاری یا رسول الله مبارکا صلی الله علیه وسلم دا خکر په اسلام کې مونږ څنګه پیژنو چې نوای دا او خدای نوای او هغه چې د اصول د دین خلاف نه
قرآن خلاف نہیں، حدیث خلاف نہیں، اجماع خلاف نہیں، مذہب خلاف نہیں، دا خکر دے سوک خکر رو باسی نبی علیہ السلام فرمائی سا فرمائی فَلَهُ أَجْرُهَا وَأَجْرُ مَنْ عَمِلَ بِهَا نبی علیہ السلام فرمائی پدغی کار باندے تاتم ثواب ملاوگی فَلَهُ أَجْرُهَا اجر در تا ملاوگی اوستان پس شی پدغی کار باندے سوک ثواب کا دا اگے ثوابم رسول اللہ فرمائی تاتا ملاوگی دا حدیث دے خواہ مخکسی ومن سن فی الاسلام سنتا سیئتا او چاچے پہ اسلام کے رویستا سشے رویستا بد طریقہ رویستا خراب طریقہ رویستا او پنیت دا ثواب باندے کا خراب طریقہ کم دا چے دا اصول دا دین خلاف دا قرآن خلاف دا حدیث خلاف دا اجماع خلاف دا مذہب خلاف دا دا خراب طریقہ دا نبی علیہ السلام سے فرمائی فلا کان علیہ وزرها ووزر من عمل بها من بعده نبی علیہ السلام فرمائی پا دغ طریقہ باندے دغ پارم وبال دے دغ پارم گناہ دا پا دغ کار چکم بد دے او چی څوک پا دغ باندے عمل کا دا اغ انسان گنام نعوذ باللہ پا دغ انسان باندے دا تانا ز پختن اکرم چا دا حدیث دا رسول اللہ دے مشکات مسلم ترمیزی دری وارو کیا دے راوی چینج دے مختلف سندونو باندے حضور مبارک خو پدغ حدیث کی فرمائی چاچے نوائے کار پا دین اسلام کی پنیت دا ثواب باندے رویست او دا اصول دا دین خلاف نو پا دی باندے اجر دے دا خو منگتا رسول اللہ ہوئی او چاچے پا دین کے نوائے کار رویست او دا اصول دا دین خلافو پا دی باندے وزر دے وزر وبال تی وبال دے وبال گناہ تی